درنو کتونکو سلام ستړي مشي وخت نو په خیر دې سات خبري ټولګه ته خراغ لاس لمینه یوټیوب چینل څخه پولټیکو وای طالبان خپل منځو کې جوړ نه دي دی لانجو کې دي چې چاته کوم څوکي ورکړي پولټیکو خبرونه په دې عنوان یو مقاله خبره کړي چې طالبان ځانمنون کې دی لیکوال په سر کې یادونه کړي چې لویدیس کې د جګړې په ډګر کې ونه ګټل دم غړې د هغه دښمن د ماتولو خه موقع په لاس ورغلي چې لبي صفاتي او ګډوډي سره مخ دی د لیکوال اشاره د افغانستان روان نامعلوم وضعیت او رس تر بلې زیاتېدونکي بشري او اقتصادي ناورین ته ده چې افغانستان ورسره لاس او ګریوان دی. په مقاله کې راغلي د نغدو پیسو نشتوالی، په حکومتولۍ باندې نه پوهاوی، په سرحدونو کې د تازه میوو ډکې لارې چې د خوسا کېدو له خطر سره مخې دي، او د عامو خلکو بد اقتصادي وضع هغه عوامل دي چې د طالبانو رژیم یې د بې ثباتۍ او ماتېدو له خطر سره مخ کړی. لیکوال زیاته کړي چې طالبان خپلو منځو کې هم سره نه دي جوړ او په دې لانجو کې دي چې چاته کومه څوکۍ ورکړي. پولټیکو خبرونې په دې مقالې سره وړاندیز کړی چې لویدیځ هیوادونه په تېره امریکا او اروپا د طالبانو ته اجازه ورنه کړي چې خلک یرغمل ونیسي او د خپلې خوښې وړ حکومت پرې وزغمي، خو طالبانو بیا تل داسې ادعاوې بې بنسټ او د دوی پر ضد د غرب تبلیغات بللي دي. د ملي پیسو د ارزښت کمښت د ډالرو ارزښت 95 ته ورسېد. د افغانیو په وړاندې د امریکایي ډالرو ارزښت لوړ شوی دی. په اوسني وخت کې یو امریکایي ډالر د 95 افغانیو په بدل کې پیر او پلور کیږي. په هیواد کې د پیسو د بدلولو د تر ټولو لوی مرکز شهزاده سرای د اعلان له مخې نن شنبې د لړم په 23مه نېټه د افغانیو په وړاندې د ډالرو ارزښت د پام وړ لوړ شوی دی. د هیواد په بازارونو کې یو ډالر کابو 95 افغانۍ پیر او پلور کیږي. د افغانۍ په وړاندې د ډالر دا بیه تر اوسه په تیرو دوو لسیزو کې تر ټولو لوړه ده. د افغانیو په وړاندې د ډالر ارزښت له نن سهار راهیسې شیبه په شیبه لوړیږي. د افغانۍ په وړاندې د ډالرو د ارزښت په لوړېدو سره په بازارونو کې د لومړنیو توکو بیې لوړیږي، ځکه هیواد ته واردات په ډالرو ترسره کیږي. متقی وایي پاکستان کې د جګړې ختمېدل د ټولو په ګټه دي. نوموړي په پاکستان کې د جیو نیوز سره په مرکه کې ویلي چې اسلامي امارات په منځګړیتوب به د پاکستان حکومت او پاکستاني طالبانو ترمنځ خبرې غوره پایلې ولري. د نوموړي په خبره په یادو خبرو کې د اسلامي امارات کوم غړی نه، بلکې ټول اسلامي امارات د خپلې تګلارې له مخې د پاکستان او ټي ټي پي ترمنځ د پخلاینې په عمل کې غوره رول لوبوي. هغه په یاده مرکه کې ویلي چې هیڅوک په سیمه کې دا اجازه نه لري چې خلک د یو بل پر ضد راوپاروي. د یادونې ده چې پخوا یو شمېر داسې راپورونه خپاره شوي وو چې د طالبانو کورنیو چارو سرپرست وزیر سراج الدین حقانی په منځګړیتوب د پاکستان حکومت او پاکستاني طالبانو ترمنځ د سولې خبرې روانې دي. طالبانو تر دې وړاندې هم په وار وار دا ویلي وو چې د افغانستان خاوره به هیڅکله د پاکستان پر ضد ونه کارول شي. هند وایي پاکستان لا هم افغانستان ته د غنمو لیږلو اجازه نه ده راکړې. هند وایي پاکستان لا هم اجازه نه ده ورکړې چې هندي غنم یې له خاورې په استفادې افغانستان ته ورسول شي. هندي چارواکو رسنیو ته ویلي چې لا هم د دوی زرګونه ټنه غنمو ته د پاکستاني حکومت له لورې د ترانزیت اجازه نه ده ورکړل شوې او په دې تړاو د پاکستاني حکومت کړې ژمنې نه عملي کیږي. هند په وروستیو کې په افغانستان کې د بشري ناورین د ختمولو لپاره له افغانستان سره د 50,000 ټنو غنمو د مرستې ژمنه کړې ده، خو پاکستان دغه لاریو ته اجازه نه ورکوي چې له خاورې تیرې شي او افغانستان ته ورسیږي. عمران خان بیا د بهرنیو چارو له سرپرست وزیر امیر خان متقی سره په لیدنه کې ویلي وو چې د یادو غنمو د ترانزیت اجازه به ورکړي، خو تر اوسه دغه ژمنه عملي شوې نه ده. په څلېرویشتو ساعتو کې 15 پاکستاني عسکر وژل شوي. په ګڼو امنیتي پیښو کې 15 پاکستاني پوځیان وژل شوي دي. د راپورونو له مخې په تیرو 24 ساعتونو کې په پښتونخوا کې 15 پاکستاني عسکر وژل شوي او شپږ نور ټپیان دي. سرچینې وایي چې لومړی دوه پاکستاني عسکر په ډزو وژل شوي دي او وروسته بیا په یوه چاودنه کې درې نور پاکستاني عسکر وژل شوي دي. پاکستانی حکومت ویلي د پیښې په اړه یې پلټنې پیل کړې دي او ژر به یې په اړه معلومات خپاره کړي. دا چاودنې داسې مهال کیږي چې د پاکستاني طالبانو غورځنګ او پوځ د یوې میاشتې لپاره اور بند کړی دی او پر یو بل یې بریدونه درولي دي. د طالبانو د لیکو د تصفیې کمیسون خپل یو شمېر غړي ګوښه او بندیان کړي دي. د طالبانو سرپرست حکومت اعلان کړی دی چې د دوی د لیکو د تصفیې کمیسون څخه د باندې 400 طالبان له دندو ګوښه او ځینې بندیان کړي دي. د طالبانو د سرپرست حکومت د کورنیو چارو وزارت ویان قاری سعید خوستی د یکشنبې په ورځ د لړم په 23مه نېټه 800 ورځپاڼې ته وویل چې د طالبانو د لیکو د تصفیې کمیسون په تیرو 100 ورځو کې څه د پاسه 400 تنه د طالبانو له لیکو ایستلي دي. د هغه په وینا دا کسان د طالبانو له نومه د ناوړه ګټې اخیستو او خلکو د ځورونې په تور ګوښه شوي دي. خوستی زیاته کړې چې یو شمېر دغه کسان پر ګوښه کېدو سربیره نیول شوي او بندیان شوي دي. له دې مخکې ملا هیبت الله اخوند په کندهار کې تعلیم مسؤلینو ته ویلي وو چې ځینې کسان او بنسټونه غواړي د دوی نوم بد کړي.
روسیا وایي د امریکا ټول سیاستونه افغانستان کې مات شوي. په افغانستان کې د امریکا ټول سیاستونه مات شوي دي. په نړیوالو ادارو کې د روسیې استازي په وین کې په یوه کنفرانس کې د خبرو پر مهال ویلي چې نړیوال د افغانستان شتمني آزاده کړي او په دې برخه کې د خپل ناروا سیاست پای ته ورسوي. هغه په خپلو څرګندونو کې پر امریکا نیوکې کړي چې د بشر دوستانه او انساني اصولو خلاف یې پر افغانستان فشارونو ته ادامه ورکړې ده او باید دا لړۍ پای ته ورسوي. هغه زیاته کړې چې په افغانستان کې د امریکا ټولو سیاستونو ماتې خوړلې ده، بشر دوستانه ژمنې نه دي عملي شوي او افغانستان له ناوړه وضعیت سره مخ دی. دغه روسي چارواکي ټینګار کړی دی چې نړیواله ټولنه باید د افغانستان پر وړاندې له بشر دوستانه سیاست کار واخلي او پر افغانانو د اوسنۍ فشارونه پای ته ورسوي. په امریکایي کیمپونو کې افغان کډوال له سختو ستونزو سره مخ دي. د امریکا په یو کمپ کې شته کډوالو رسنیو ته ویلي چې د ژمي موسم راغلی دی، دوی ته واکسین ورکړل شوی، د کرونا ټیسټونه یې منفي دي، خو بیا هم له میاشتو راهیسې په امریکایي اډو کې پراته دي. دغو کډوالو ویلي چې د ژمي موسم راغلی دی، په نظامي اډو کې د ژوند امکانات کم دي او د دې احتمال شته دی چې له سختو ستونزو سره مخ شي. کډوال وایي چې شاوخوا 15,000 کسان په دې نظامي اډه کې پراته دي او له دې ډلې 40% یې ماشومان دي. د دې ترڅنګ په ابوظبي کې هم په یوه نظامي اډه کې پراته کډوال وایي چې له شاوخوا 3 میاشتو راهیسې په دې نظامي اډه کې حضور لري او له سختو ستونزو سره مخ دي. دوی له امریکایي حکومت غوښتي چې ژر تر ژره یې برخلیک روښانه کړي. سوداګری وزارت وایي د سوداګرو کاروانونه د پاکستان تر بندرونو تللي دي. د افغانستان او پاکستان ترمنځ پر مهمو سوداګریزو مسایلو هوکړه شوې ده. د صنعت او سوداګرۍ سرپرست وزیر نورالدین عزیزي وایي چې په اسلام آباد کې له پاکستاني لورو سره پر مهمو سوداګریزو مسایلو خبرې کړې دي او پر یو لړ اړینو مواردو هوکړه شوې ده. د په خبره له دې وروسته د افغانستان سوداګریز کاروانونه د پاکستان تر بندرونو پورې له خنډ او ځنډ پرته رسېدلی شي او هغه ستونزې چې تر دې وړاندې په مخ کې پرتې وي له دې وروسته نشته دي. عزیزي زیاته کړې چې افغان سوداګر کولی شي نور له خطرونو او اضافي لګښتونو پرته خپلې سوداګرۍ ته ادامه ورکړي. نوموړي همداراز ویلي چې د هوکړې له مخې په ډېری مواردو کې اسانتیاوې رامنځته شوې دي او پر هغو مواردو چې هوکړه شوې سر له ننه به عملي کېږي. اسلامی امارات داسې مهال له پاکستان سره پر مهمو مسایلو د توافق خبره کوي چې پاکستان تر دې وړاندې هم له افغانستان سره پر ډېری سوداګریزو مواردو توافق کړی دی، خو پر ژمنو یې عمل نه دی کړی. د دې سات خبرې ټولګه تر همدې ځای و. تر بیا ښې شېبې. د الله پامان.